د خوستیو مېرمنو په لاس جوړ شوي لاسي صنایعو توکو نندراتون د هېواد خپلواکۍ بیرته ګټنې سلمې کليزې په وياړ د یوې ورځې لپاره د جارګو په تالار کې د خلکو پرمخ پرانېستی و. په دې نندراتون کې د ښځو په لاس جوړ شوي 10 ډوله بېلا-بېل لاسي توکي راوړل شوي وو. د ښځو چارو رئیس وایي چې دوی یادو توکو ته د بازار موندنې په هڅه کې دي څو د مېرمنو په اقتصادي حالت یو څه بدلون راولي. یو دولتي ارګان په توګه دا اولین قدم و چې پورته مو کړلو او غواړو چې دغه خوندو لپاره په بازار موندنه کې جدي اقدامات وکړو او د دوی لپاره ښې بازار موندنې وکړو تر څو چې خپل لاسي صنایع او خوراکي توکي په بازارونو کې په ښه توګه وکول شي. د دغه نندارتون یوه ګډونواله فاطمه ده هم د نورو ښځو په څېر په خپل لاس جوړ کړي لاسي توکي نندارتون ته راوړي. د دې په خبره چې کورنۍ لا دې وړاندې ګڼې اقتصادي ستونزې درلودې خو اوس فاطمه د خپلې کورنۍ زیاتره اقتصادي ستونزې په خپل لاس جوړ کړیو شیانو پوره کوي. کور کې مو ډېر مشکلات دي چې مطلب چې د بل کرایه ادا کړو د کور بیا وړو ته حیرانه چې وړو پیسې پرې کړو بیا کرایه 2-3 میاشتې نه وړي خو نو زه کولی شم چې په دې کې د خپل د وړونو او خپل د سپین ږیري پلار سره په مټ ودرېږم او د دغه خپل د مسلکي زده کړو په خاطر زه کولی شم چې خپل ځان خپل ژوند مخته بوځم. ولایتي چارواکي بیا له خلکو غوښتنه کوي چې د نورو هېوادونو د توکو پر ځای وطني تولیدات وپېري. موږ دومره وړتیا لرو چې دا ډول شیان مو تولید کړي دي خو پخوا مخکې ممکن موږ تولید کړي وي بل چا په خپل نوم موږ تولیدات بهر نړۍ ته صادر کړي وي. دا یې بله ګټه ده او بله ګټه یې دا ده چې موږ به د دې نه هم خبر شو چې د بل چا تولیدات نه موږ تولیدات ډېر ښه دي. کله چې په مارکیټ کې موږ خپل تولیدات ولرو بیا نو ایراني پاکستاني یا د نورې نړۍ تولیدات څه کوو. په هېواد کې روانې جګړې د دغه هېواد اقتصادي زیربنایي هم له منځه یوړې چې اوس زیاتره توکي د ګاونډي هېوادونو څخه هېواد ته واردېږي. په ځینې وختونو کې خو ان یادو هېوادونو افغان سوداګرو ته په بېلا-بېلو پلمو ستونزې ایجاد کړې او لا هم د افغان ښځو په لاس ځینې جوړ شوي لاسي شیان په نوره نړۍ کې په پردیو نومونو خرڅېږي. شیرین درمان، میلمه راډیو، خوست.